أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سورة البقرہ سلور حصے دا اول ایسا پائے کی اس بات توحید کئی، دویم ایسا کی اس بات رسالت، دریم ایسا کی بیان دا جہاد فی سبیل اللہ تعالی، اور سلورم ایسا کی انفاق فی سبیل اللہ تعالی. سلورم ایسا دا آیت 254 شروع وا دا دریمی سپاری دا اول مخنا. اولی ترغیب اور کوئی انفاق تا دا اللہ پلار کی مال خرچ کئی. بیا آیت الکرسی اگد آیات سپائی کی ولس زلا دا اللہ نم راغلے دے، کلا پہ اعتبار دا اسم ظاہر سرا، کلا پہ اعتبار دا اسم ضمیر سرا. اشارہ دے خبر توا کہ عقیدہ کی توحید نہیں، عقیدہ سمنی نبیا انفاق فائدہ نظر کئی. بیا مثال نے ذکر کر دا اصحاب الرشد اور دا اصحاب الغی، اور بیا ترغیب اور کو انفاق طیب تا کہ دا اللہ پلار کی مال خرچ کے نو پاک مال خرچ کا. اس نے ننی سبق آیت نمبر 273 نا اس مال بکم سے لگے مصرف تا تخی دخل کل زیادہ تخی للفقراء الذین دا پارا دا غریبانو دا فقیرانو آکسانو سرو چبن شویر دی فی سبیل اللہ پناہ دا اللہ کے لا استطيعون طاقت نلری دی ضربن دا سفر فی اللہ دے بل مکہ کے یا سبو الجاہلو گمان کئی کیا کئی بدئی بانی نا پویاو اغنیاء او دا مالدار من التعفوفو دا وجہ دا سوال نکولنا تعریفون پیجانی بددئی لرو بسیمان پنخود دئی باندی لا يسألون الناس سوال نکی دئی دا خلقناو الحافا پواز اخلا باندی. وما تنفقوا چخر کوئی تاسو من خیر سمال وإن اللہ فالمسک اللہ پاکو بی پدی بانی علیم پویدیں. پوری دیمیز کے خبرکم دا آریوشی آداب وی آداب مونگا دا شروع کولو نمخ کی بیان کریو. کله چې قرآن شروع شي اللہ کو نٹیم وی زمونگا دینا بیا بل اہم کار نی. دا موبایل چرے پا دے بانے رنگون رازی موبایل بتاسو بند ساتی. زما موبایل باندې چیرنګ راځي زم نو چتم دا درس لګیدلې ابل اور د مړي خبرو بیا رستو اطلاع را لوکا موبایل به تاسو بالکل بند ساتي. دا اوس مینس کې دل ټلیفون رالو نو چاته څه پته راځي دې څه کوي کله کوئی آرام وکي یا با وزګاری نو درس کې به موبایل بالکل بند دي، موبایل باندې کولا وي دا 2 غنټې وي. بیا تاسو ته چې څوک ټلیفون کوي ما ټلیفون کولو او موبایل بندو ته به ورته چې زه درس ته ناست یم وران نه اوچت شي بل نشته دا لږ نیټیم وي نو چې دا راځم لیټ او بیا څه په ټلیفون نو چې دا ودته دی وته مالم توجه غاډه وډکا او دنم سبق لاړو درس کې موبایل بند ساتي. الذين آکسان ينفقون چه خرچ کوي دی اموالهم مالنا دی باللیل دشپیاو والنهار و دورزی سیرن پپڑا سرو وعلانیتن او پخکار سرو ولهم پسر دی لرو
اجر مجر ددین دربین پنی درب ددین ولا خوف علیہم انبئی شر پدی باندے ولا هم یحزنون انبدی غم جنشی زجر ورکے سو سودی تا دا اللہ وی زما پلار کی مال خرچ کئی نوی خرچ کئی نا پا سودی ورکئی نو سرطنا زجر ورکئی سودی تا الذین آکسان یاکلون الربا کی خورید ایمال دا سودا لا یقومون نبا پاسیدئی الا کما یقوم الذی مگر پشان دا پاسیدو دا کسو یتخبطو شیطانو چی پریشان کریوی دلنا پیریانو من المسجدہ کی ناستلونا پیریان چی بسری راشی لیوانی شی ذالکا دا سی سودی با دا سی قبر نپاسی لکا لیوانی ذالکا دا دیوان جنو بیانو بیشک دی جو قالوین بدئی انما البیع بیشک لین دین مثل الربا وشان دا سود دی وحل اللہ البیع حلال کرے دے اللہ لین دینو وحرم الربا حرام کرے دے سودو ومن جاءو پساسوک چراغ دتاو موعظت من ربی وازو نسیت درم ددنو فانتان من شدی ولو پستید لرو ما سلافو رأس المال اصل مال 1000 روپے دی ورکړي په سود 1000 روپے تی واخلا او سود تی نه ماخلا وامره الى الله او په سره د سپارنه شي دا الى الله الله تعالی وامره الى الله او په سره د سپارنه شي دا الله تعالی من عاد او سوچ راوګرځیدو فاولائک وذا کسان اصحاب النار جہنم یاندی هم فیا خالدون دیما پدے کے ہمیشہ یما قل اللہ الربا ما وکی اللہ مال د سودا ختمی اللہ مال د سودا وربی صدقات وربی صدقات او زیادتی مال خیرات نظاہرہ کی ہو اکل داوئی چې تا په سود مال ورکو نه زیاتېږي او چې خرڅ کو نه ختم شو ظاهري هو عقل دا وایي الله وایي نه چې په سود دې کې خو نه دا ختمېږي اگر که تا ته زیات ښکاري څنګه ختمېږي قائد محترم شیخ القرآن صاحب او کوي کې خپل اوبا یو سلور 15 غزي نو کته کوي نو بنه راو باسي او ته چې دا ترخلیخ لري راډک شي نو راډکیږي نه بلکې هغه پکې سکا شي کوم کوی چې شاد شي نو خلک کوئی دا کوی شاد دی وې دې وبا سکاري خرابي او چې کوم کوی ډیر چلیږي کوم کوی نه وبا ډیر یوزي نه هغه وبا یخي وي وږي وي او ته شولې نشي ته په موټرو لګي نه ته شولې نشي نورې روزي الله وی ته چې په سود مال ورکې هغه نه برکت لري شي دای مثال داسې لکه کوی کې وبا تر وباسه نه پکې سکاشي او ته کوی تر خلیخ لري ډکه نخپل وبو باندې ډکیږي نه بیا به د بهر نه وبو ورسه بهر نه چې سیلاب وبور چې کوی ډک شي نخپل هم پکې سکاشي دا چې تا سود والی رشوت واخلي دا وی مثال دا سره لکه چې کوی کې بهر نه وبو اچولې نو کوی ډک خو خاص خاص نه لوي د سود مال دا ختمی دا زیادیږي نه یما الله الربا ختمی الله مال د سود او وربي صدقات او زیاتی مال د خیرات والله الله پاک لا يحب
مینا نکئی کل کفارن هر یو منکر اسیم گناہگار سراو ان الذین بشکا کسان آمنو چی مومنان دی وعملوا الصالحات عمل کړي نیکو او اقاموا الصلاة اپا بندی کئی دمونزو واتو زکاة ورکی زکاة لون تنی دیدن اجرم اجر ددئی نو دا سودی یو دفعی پیداو لگولا لیوانی و پاسی دویم دفعہ 275 کی اولائی کا اصحاب النار جہنم تبلاسی دویم دفعہ سودی بانی واللہ لا يحب كل کفار اللہ مینہ نکے ہر یو منکر سرا دا اللہ دا حکم نا منکر دے اسیم گناہگار ان الذین بشکا کسان آمنو ایمان روڑے دے وعملوا الصالحات عمل کڑی نیکو عقیدہ کی توحید دے او عمل دے نبی علیہ السلام پر طریقہ دے واقاموا الصلاة پابندی کئی دمونزو واتو زکاة اور کئی زکاة عبادت بدنی نے من ذکر کو اور عبادت مالی نے زکاة لہن تردئی لرو اجر مجد ددئی درب پنی درب ددئی ولا خوف علیہم اور نبوی سر پدئی بانی پا دنیا کے ولا هم یحزنون نمدی ہم جنش آخرت کی دنیا کی توحید بانی عمل کئی پر سنت و عمل کئی نو ددو تمہی امیدی چا اللہ برانا رضا کی گی وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ نبوی شرف دیبانے پا دنیا کی وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ اور نبدی ہم جنش آخرت کے یا ایو الذین آمنوا اے ایمان والو اتقوا اللہ ویرے گئی دا اللہ نو وَذُرُوا اپریک دی ما بقیاو چی باقی وی من الربا د سودنو ان کنتم مؤمنین کچرتا سو مومنان یین فإن لم تفعلوا کچرتا سونو کو دا کار من نشوی د سودنو فاذنو دو معنی دی یو معنی فاذنو فعلمو پس پوئی شئی بحرب من اللہ پا جنگ سے طرف دا اللہ نو یا فاذنو پا کسری دا زار سر فاذنو بحرب من اللہ اعلانو کئی دیتا پا جنگ دا طرف دا اللہ نو ورسولی دا پیغمبر دا اللہ نو وین توبتم اکرو گزی نیتانسو توبہ محکر سودنا ولکم نصر تاسو لرو رؤوس اموالکم اراس المال ستاسو زیادی سود تماخلے واغا خپل اصل پیسے تواخلے اللہ وی لا تظلمونا زیادی مکوی تاسو ولا تظلمون اور زیادی مونکڑی تاسو سراؤ تو چی زیادی کے زان سرا زان سر زیادی مکو بل سر زیادی مکوا تا سر بیا ظلم نکڑی لا تظلمونا زیادی مکوی تاسو ولا تظلمون زیادی مونکڑی پتاسو باندے وَإِنْ كَانَا او کچریوی ذو غسرتن خان دا تنگسیات تا پسود چالا پیسے ورکڑی دی آوا دا بکی رو بکی سود بانے چالا پیسے ورکڑی دی او آگا تنگ دے لاسی تنگ دے پیسے ورسنشتا نو اللہ وی وَإِنْ كَانَ ذو غسرتن او کوي خاوند تنگسیا چې تا چاله سود باندې پیسې ورکړي نو فنزنتون نو مهلت ته الا میسرو تر مالدارې پورې یا فنزنتون لازم د انتظارو بیا د انتظارو کې چې مالدار شي بیا بدر کی او انت صدقو او که خیرات کوي تاسو خیراتو کو او دا پیسې دی وته پرېږي چې بس زمرا کوي دا 0 روپۍ تاسو استنا تا په سود ورکړي وي او دا ته پرېږي د خیرات کا وانت صدقو کو خیرات کو تاسو خیر لکم نغره تاسو نه ان کنتم تعلمون کجر تاسو پوهیږئ وتقوا او یریږئ
یومن د سزا داغی ورزنو ترجعونا چه واپس بکلی شیطان سو فی پدی کی اللہ تاون ثم توفا بیا پورا کلیشی کلو نفس نریو نفستا ما بدل داغی ملک سبا چکڑی وهم لا ظلمون او دای سرمال زیادتیو نکلیشی استتمه دا جهاد و انفاق جهاد بتعالی کولی شی چی تا سر پیسی وی انفاق با علا کولی شی چی تا سر پیسی وی نو پیسی با دا کمی راجی زان لو مزدوری کے تجارت پکے نو سو ترغیب ورکی لین دین تا کاروبار تا یا ایو الذین آمنو اے ایمان والو اذا تدائنتم کنا چی لین دین کوئی تانسو بدینن پلین دین سراو دا قرضی لین دین کوئی تاسو قرض ورکوئی یو بلتا الاجل مسمن نیٹے مقرر پوری وکتبو ہو نو لکھئی دین لران لین دین کے کاروبار کے اپکی نیٹا را نو لکھا یو خنو دا سوداوی دکاندار تلاشی سرے نقد پیسے ورکی اور سودا ورکی او یو لین دینوی نو آگا اولی کئی تا نیٹا پا کیوی نا اللہ وی فکتبو ہو اولی کئی دیل رو ولی اکتب او لکل دیو کی بینکم پمین ساسو کے کاتبن لکن کے بلا دے پا انصاف ولا با انکار دن کئی کاتبن لکن کے این اکتبات دلکلنو کما علمه اللہ دیو جنا کما پمان لما دو جدا غینا چه خودنا کڑیا دتا اللہ ولی اکتب پسودی لکی ولی املی للذی او املا دیو کی کس املا دیتا وچی یو بلی لکی پخوا چی منگا وارو سکول کی با استاز آتا املا منگا پا تختو لکلا اس کو خلق مالدار شو اس پا کاپو کی لکی منگا پا تختی بانی لکل فلی املو الفاظ بیان دیو کی الذی حاکا صالح الحاقو کہ بدبانی قرضوی ولیتق اللہ اور یہ لگی دا اللہ نو رب وچی رب ددلیں ولیتق اللہ اور یہ لگی دا اللہ نو رب وچی رب ددلیں ولا یبخصو او کمی دن کئی نقصان دن کئی من ہو ددی رقم نو شیعہ زرمارو فَإِنْ كَانَ الَّذِي پس کچروی آکسو علیہ الحاقو چه بدوانی قرضوی سفیحان بیوقوفا کمکلا پشمار بانی نپویگی او ضعیفن یا کمزوروی او لا یستطیعو یا طاقت نلری ایوم اللہ دوینا ہوا دے فلیملل پس بیان دیو کی املا دیو کی بیان دیو کی ولیو واردنو بلا دے پا انسان فا وستشیدو او گوانونی سی شہیدین دو کس گواہان من رجالکم دو سڑوستا سنو دو کس گوان فَإِن لَمْ يَكُونَا رَجُلَيْنِ پس کچرینوی دو کس گوان فَإِن لَمْ يَكُونَا کچرینوی دو کس رجلین سڑی ورجلن کافی دے یو سڑے ومراتان یو دو خزی ممن ناچانو ترزونو چی خوخویتان سمین الشهدائی دگوانونو علت خی وجہ ان تزل احداهمو کچری ہیر چی یو دری دوانونو خزینا ایر ولی راجی ایر خود سڑی نم راجی خدا خزینا زیادہ راجی دا ولی دا غی عبادت کی کمی راجی دا حیض بیماری پر راجی میاس کے او بچے چی بیدا چی دا نفاس بیماری پائے کہ بیا مونز نہ کئی مونز و تماف تے دا روزے قضا روڑی بیا عبادت کی کمی رالو کمی رالو دا غی اثر بیا پا عقل بانفری نبی علیہ السلام فرمائی خذ ناقصات العقل والدین خذ دی
عقل چې دی ناقص وي ناقصات العقل والدین عقل ناقص او دین هم ناقصي نو ځکه وایي چې دوه ښځې کوي دو سړي نه وي نو بیا یو سړی او دوه ښځې ونیسئ په ګواهۍ کې فَإِن لَّمْ يَكُونَا رَجُلَيْنِ پس کچر نه وي دوه سړي فرجل نو کافي دی یو سړی وامرأتان او دوه ښځې ممن دا چانه ترضونو چې خوښوئ تاسو من الشهداء د ګواهانو نه ان تذل کچری چې احداهما یو د دې دواړو نو وتذکرن یاد بکی احداهما الاخرى یو د دې دواړو نه بلتا کیوی نه شنو دا بل وته یادې بیا ولا یبن شهداء او انکار نه کوي گواهان اذا ما دو کله چر بلل شي دی ولا تسمو گواه تر بلل شي انکار نه کوي ولا تسمو او مستری کېږي متانګي ان تكتبوه کیولی کین دلارو صغیرن کلګوي او کبیرن کلګوي الا اجنه تر نیټه پورې تر یو نیټه پورې ذالکم دا کار تاسو دا لیکلو اکثر ډېر د انصاف ولني عند الله پنيندانو واقوم للشهادت او ډېر مضبوطه خبره للشهادت د پاند گواهی وعدنا نزيدا دې ته الله تعالی چې شک پنه کوي تاسو الا ان تكون تجارتا مگر کوي تجارت حاضرتن حاضر لاس پلاسو تدیرونا چانوی راوی دی لراو بینکم پمنتا سوکی ولیس علیکم پسنی ترپتا سبانی جناہن گناو اللہ تکتبوها چونلی کئیتا سو دی لراو واشیدو او گواهانو نیسی اذا تبایاتم کلا چلینڈر کوئیتانسو ولا یزوارنا ضرر بنشور کنے کاتبون منشی تلکن کیتاو ولا شہینا نگواتا وین تابانو کچریتا سدا کارو کو گوالا تکلیف مور کو یا منشی تا فإنہو پر شکننداو وسو دا کار دا خلاف دا امر الہی دے دا اللہ دا حکم نا خلاف کار دے فإنہو فسوکم مکم فإنہو پر شکننداو تاسو چې گواتا تکلیف ورکوئی نو دا فسوکن دا گناہ نو دا دا اللہ دا حکم نا خلاف کار دے بکم سزای پتا سبانی نو واتقوا اللہ او یری گئی دا اللہ نو ویعلمکم اللہ او خید تاسو نر اللہ نور احکام دا معاشرین دا اسلام واللہ اللہ پاکی بکل شئین علیم پر یو چیز بانی پویا دے وین کنتم کچری تاسو علا سفرین پر سفر باندے ولم تجدو او نمنتلو تاسو کاتبن لکن کے ورحانن کافی دا گاناو مقبوضا قبض شوی فین امنا کچری یقینو کو بعضکم مازرن تاسو بعضن پا بعضبانی امنا امانتداری اگرزولی یقینو کو بعضکم مازرن تاسو باندی بعضن بعضو فلیوان نزی اتمینو نوادی کیا کنسی امین کرے شوئے نئی امانتو فالامانتو ولیتق اللہ او ادینگی دلنو ربا چرم دندنی ولا تکتم الشہانو او مپٹوئی گواہی ظاہری گواہی دی اوکلا ام پٹوا دانگی دا توحید گواہی مپٹوا غٹا گواہی آدھا توحید گواہی دا توحید دزدکو دا پٹوا ما توحید بیان کا ولا تکتم الشہانو او مپٹوئی گواہی کا ظاہری اوکلا توحید گواہی ومن یکتم او چاچے پٹک دے گواہی لرو فإنہو پس یقیناً دے آسمن قلبو گناہگار سو زڑان دنو سورت اول کے پینزم نمبر آیات کی ویلیو ختم اللہ علی قلوبہم آیتا ہم معنی کروا ختم اللہ علی قلوبہم مور والے دے اللہ زړونو غیبانی په سبب دا عمل ده دی
نو دلته سوی دلته وی چې د گواہی پټه کا د توحید گواہی پټه کا د دنیا گواہی پټه کا نو دو ګناه وکړه نو چې ګناه وکړو فإنه آثم قلبه یقینا ګناهګار سو زړندانو نو ختم الله علی قلوبهم الله په مهر لګولو د عمل د وجنا والله الله پاک دې بما پابانی تعملون چې کوي تاسو علیم وې دې سورۃ ختمي سورۃ کې څلور مسلې وي توحید رسالت جهاد انفاق څلور واړه مسلې بیا ذکر کوي آخر کې قائد محترم شیخ القرآن مولانا منطوی صاحب آئیوی کله چې او خیال سره تقریر کوي بیان کوي نو چا بیان شروع کوي نو اول هغه موضوع کې د بیان زما د بیان به دا موضوع وي دا عنوان به بیا پاغي باندې دلیل پیش کی مختلف قسمه دلیل پیش کی پاغي خپل خبره په دلیل ثابت کی نو اخر کې بیا د تقریر او د بیان خلاصه راو باسي زما د دې بیان خلاصه نچوړ هغه ده نو قران کریم دا خدای الله کتاب دی دا هم ته چل خي سورت کې څلور مسلې بیان کې توحید رسالت جهاد انفاق او پای باندې دلایل هم پیش کې مختلف قسمه پای باندې د خلکو اعتراضونه پیش کا داغي جوابونه مکړه نو آخر کې چې سورت ختمي نو د سورت هغه نچوړ او خلاصہ اب یا روباسي چې سورت کې دا څلور مسلې دا بیان شوي نو اول توحید اثبات توحید لله ما فی السماوات و ما فی الارض لله خاص الله ما فی السماوات تامنات چې اسمانونو کې دي ما فی الارض او چې پزماکو کې دي ارشد الله تابعدار وین تمنو کجن کان کوي تاسو ما هغه کینو بیان فوجکم چې بزرونو تاسو کینو او تم فو یا پټوي دینانو یحاسبکم به الله حساب کی تاسو سره د حساب کی تاسو سره د دې عمل الله ته چې کوم عمل کې ګخکارای کې او کپټه کې نو الله د پترو فرشتي مقرر کړی کرامن کاتبین فرشتي هغه لیکي داګه مر سره حساب کوي وین تبدو ګخکار کوي تاسو ما کیدا فی انفسکم چې پزړو تاسو کې او توفو یا پټوي دلرو یحاسبکم به الله حساب کی تاسو سره د دې الله فیغفر لمن یشاء نکن عمل دې سمی د بخنی وی نو فیغفر لمن یشاء بخنه کوي چاله چې خواشي ويعذب من یشاء او کامل دې سزا ویني بیا سزا درکې ويعذب من یشاء عذاب ورکې چاله چې خواشي والله پاک لا کل شیء قدیر پر یو شین باندې قدرت والا دی آمن الرسول اوس دیما صداقت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اثبات د رسالت اور آمن الرسول یقین کړی دی پیغمبر علیہ السلام بما پاک کتاب باندې انزل الیه چرا لګلې شه دته مې رب درم تدنو والمؤمنون مومنان په ایمان وروړي کول ټول امن بالله ایمان ورونه پانا باندې او ملائکته او ملائکو دانو او کتبه او کتابونو د الله ونسلی او پر رسولانو د الله نو الله یقولو اوای لا نفرقو بیتنکمغا بین آدم من رسولی ومن دیوتن کې د پیغمبرانو د الله نو وقالو اویل بدی یا وای دی سمعنا ورندل مونږه واتوانا تابعداري کړی د مونږه غفرانک مفعول لفعل محذوفه
نطلب غفرانک بخنا غوانمستانو غفرانک بخنا غوانمستانو ربنا ارب زمگا ویلیک المصیر او تا تدیرات لنو لا یکلف اللہ اسو جہاد و انفاق ذکر کئی لا یکلف اللہ تکلیف نور کئی اللہ نفسا نیسو نفسو الا وسعها مگر بقدر طاقت دی نفسو لا اشتر دی نفس لرو ما بدل دی آغی عمل کسب چکڑی والیا پدی نفس بندی ما سزا دا آغی عمل دا اکتسبت چی دکڑی ربنا اے رب زمگو لا تواخرنا منی سمگو ان نسینو پنیسیان بانی خو مواخذه نشتا لکه ستا روجه ده او تا نه ایدی چې زما روجه ده او تګې شو ډک جام اوبه دې وڅښلې روجه دې ماته نه شوه او که قصدن دې هسې معمولي غوندې او اوبه هلته لارې مرۍ ته نو روجه دې ماته شوه او قصدن کې دې ماته بیا به کفارم ورکې او چې د نه ایدي ډک جام اوبه دې وڅښلې نو روجه دې نه ماتېږي نو په نسیان باندې په ایره باندې مؤاخذه نشته ان نسینا معنا ان ترکنا که پرېږدم ربنا اے رب زمونږ لا تؤاخذنا منیسي مونږ ان نسینا ان ترکنا او اخطانا که خطا شو مونږ ربنا اے رب زمونږ ولا تحمل علینا مبارکې په مونږ باندې اسرن بوجاو کما حملتو لکه څنګه چې بار کړې تا دې لرو علی الذین پاکستان باندې من قبلنا چې مخکې زمونږ ربنا اے رب زمونږ ولا تحملنا مبارکې په مونږ باندې ما لا طاقت لنا به اچنی چې طاقت زمونږ به د پورته کولو ده واعفو عنا عفو کې زمونږ واغفر لنا بخنو کې مونږ ته وارحمنا رحم کې په مونږ باندې انت مولانا ته معاون زمونږ وانصرنا پس امدادو کې زمونږ غالب کې مونږ علی القوم الکافرین په قوم کافرانو باندې د سورت کې څلور مسلې بیانولې اثبات توحید څلور مسلې او سورت څلور یې سیو اول ایسا کې اثبات توحید دویم ایسا کې اثبات د رسالت دریم ایسا کې بیان د جهاد فی سبیل الله تعالی او څلورم ایسا کې بیان د انفاق فی سبیل الله تعالی او اخیری رکوع کې بیا څلور والا مسلې دوباره ذکر کې او سورت ختم کو بسم الله الرحمن الرحیم سورہ آل عمران مدنی سورت تے ونزول کی 89 یو کم 90 پس سورہ انفال نا نازل شوه دے او په ترتیب د سورتونو کې دریم نمبر فاتحه بقره آل عمران مکی سورت سره ربط په غنو وجو دی یو سو وجه داغې نه ذکر کوو اول وجه مکی سورہ بقره کې څلور مضامین ذکر کړه مضامین اربعه توحید رسالت صداقت الکتاب ایمان بالآخرت د دې سورت کې ترقی دا په مضامین اربعه باندې هغه څلور مضامین بیا دې سورت کې بیانې او نور تفصیلی کوي دویم وجه مخکې صورت کې عجز د الہو د یهودو چې یهودو دغه عبادت کولو د سکی دغه عبادت کولو نو دغه عاجزی بیان کا او صورت ته نوم ایغه بقره دې صورت کې عجز د الہو عجز د الہ د نسوارو جاوید عیسی علیہ السلام عبادت کولو مکی صورت کی عجز دا الہ دا یہودو ذکر کو یہ دا غوا عبادت پہ کولو دی صورت کی عجز دا الہ دا نسوارو ذکر کئی عیسی علیہ السلام بیرا مدد کولو درے موجہ مکی صورت کی قوانین دا قرآنائی
او د ملک د اصلاح بیان شو مخکې صورت کې قوانین د کور د اصلاح او د ملک د اصلاح بیان شو د بری صورت کې قوانین د تنظیم د اصلاح بیانې دې صورت کې قوانین د تنظیم د اصلاح مخکې صورت کې قوانین د کورنۍ د اصلاح او د ملک د اصلاح دې صورت کې قوانین د تنظیم د اصلاح څلورم وجه مخکې صورت کې نه اعتراضونو پر رسالت او داغه جوابونه مخکې صورت کې نه اعتراضونه پر رسالت او داغه جوابونه بلی صورت کې نور اعتراضونه پر رسالت ذکر کړي دې صورت کې پر رسالت باندې نور اعتراضونه ذکر کړي پنځم وجه مکی صورت کې بقره کې سلور زره دعوت توحید وا مکی صورت کې دعوت توحید سلور زره ذکر کا بلی صورت کې دعوت توحید و زره ذکر کړي پتہ لکه سره دی صورت کې دعوت توحید و زره ذکر کړي شپږم وجه مکی صورت کی زیاد خطابات موضوع علیہم سرو مکی صورت کے زیاد خطابات موضوع علیہم سرا بدی صورت کی زیاد خطابات ضالین سرا نسوارو سرا دی صورت کی زیاد خطابات ضالین سرا نسوارو سرا وما وجہ دربت مکی صورت کے آخر کی ویلیو فانصرنا علی القوم الکافرین ندی صورت کی ابتدا کے آغا مسئلہ بیانی دا توحید کہ منکر دائی کافر دے مخ کے آخر کے مسئلہ آخر کی ہوئے فانصرنا علی القوم الکافرین نو بدی صورت کې هغه مسله بیانې چې داغي منکر کافر دی مسله توحید ینه چې انکار کوي نو کافر دی اتم وجہ دربت مخکې صورت کې اثبات د توحید او په ادله او عقلیه باندې مخکې صورت کې اثبات د توحید او پای دلیل عقلیه بیانول پیش کول دی صورت کی اثبات توحید پا ادلہ و ثلاثو سرا دی صورت کی اثبات توحید پا ادلہ و ثلاثو سرا عقلیہ نقلیہ و وحیہ نہم وجہ مخی صورت کی اختتام پا دعا باندیو مخی صورت کے آخر کے دعا ذکر کا اختتام پا دعا باندے بدی صورت کې د دې صورت اختتام هم په دعا باندې دی ای صورت کې ماخر کې دعا ذکر کړي لسم وجہ مکی سورہ بقرہ کې آیت 116 کې ویل وقالو اتخذ الله ولدا مشرکان وایي چې دی خدایان نیولې دي د الله نائبان دي الله نائب نیولې دي لای پینځه جوابونه سورہ بقرہ کې مشرکان وی الله نائب نیولې داغي پینځه جوابونو کې چې الله نائب نشتا دی صورت کې دا پینځو مقربینو اقوال ذکر کړي د عیسی علی السلام دی صورت کې د پینځو مقربینو اقوال ذکر کړي یو لسم وجہ دربت مکی صورت کی مباہلہ د یہودو سروا آیت 95 کې مکی صورت کے مباہلہ یہودو سرا آیت 95 کې نو پدی صورت کے مباہلہ نسوارو سرا
آیت 61 کې دی صورت کې مباهله نسوارو سره دا آیت 61 کې دیو جن متصل راړو دا صورت بقره پسې امتیازات د صورت دا چې کمی خبرې چې هغه صورت کې شتا او نور کې په دې طرز نشتا دا صورت ممتاز ده پرد د اصول د نصرانیت باندې پرد د اصول د نصرانیت دویم دا صورت ممتاز ده په بیان د شان د صحابه باندې دا صورت ممتاز ده په بیان د شان د صحابه دریم دا صورت ممتاز ده په بیان د اصول د تنظیم د جماعت باندې د جماعت د تنظیم اصول بیانې په دې صورت کې څلورم دا صورت ممتاز ده په آیت نمبر 18 دعوت توحید ذکر کړي شپږم څلورم دا آیات دا صورت په آیت نمبر 18 باندې ممتاز اشباهی کې دعوت توحید دا فاضلو ثلاثو عقلیه نقلیه وحیه او سمره دلایلو پینځم دا صورت ممتاز په بیان دا غوادي چې د انبیاء علیهم السلام نه الله پاک اخیسته وا عالم ارواح کی آیت 81 کې یو ته میات کې شپږم دا صورت ممتاز ده په تفصیلی واقعې د جنگ بدر دا صورت ممتاز په تفصیلی واقعې د جنگ بدر وم دا صورت ممتاز په بیان د درې دیشو نقطو په ابدیت د عیسی علی السلام عیسی علیہ السلام دا اللہ بندہ دے الہ نہ دے پدی 33 نقطے ذکر کئی دا عیسی علیہ السلام او دا غد امور یہ دا دوارا آلہہ نی دی دا بندگان دی دا اللہ آتم دا صورت ممتاز دے پا بیان دا پینزو اقوالو دا مقربینو عیسی علیہ السلام اگا پینزو خپلوان دا غي اقوال ذکر کړي نهم دا صورت ممتاز په جواب د شبهه د نسوارو چای ویلو چې عیسی علی السلام تعالی ابن ویلی دا د الله زوی دا غي جواب کوي چې الله ته نه دی ویلی لسما وجا دا صورت ممتاز ده او بیان د لفظ او صفاتو د منافقانو دانګه دا صورت ممتاز ده او بیان د کافرو دا صورت ممتاز ده او بیان د هغه کارونو ذکر کړي د امیرو چې امیر د پاره کم کارونه پکار دي دا صورت ممتاز ده او بیان دا کارونو چې امیر تا کم کارونه په پکاري امیر کار وسوي دولسم دا صورت ممتاز په بیان د توبه د امي توبه پکې ذکر کړي داود سوره آل عمران بیان د هغه څلورو مضامینو پترکای سره کوم چې سوره بقره کې بیان شوی توحید رسالت جهاد انفاق همارا څلور مسلې بیانې او دلته لږ زیات تفصیل کړي تقسیم د صورت په اعتبار د فهم او د پوهې سره
دا صورت درې حصے ده په اعتبار د فهم او د پوهې سره صورت درې حصے ده. اوله حصہ آیت 63 دریش بیت پوری پرې کې اثبات توحید کوي. اول حصہ آیت 63 پوری دیکھیں اثبات توحید کئی. دویم حصہ آیت 101 پوری دیکھیں اثبات رسالت کئی. دویم حصہ آیت 101 پوری اور دیکھیں اثبات رسالت. دریم حصہ آخر پوری دریم حصہ دا آیت 102 آخر پوری پدی کی بیان دا جہاد اور انفاق کی. دریم حصہ کی دو مسئلے بیانی جہاد اور انفاق فی سبیل اللہ تعالی. سورت درې حصے دے. اول حصہ کے اثبات توحید، دویمہ کے اثبات د رسالت اور دریمہ کے بیان د جہاد اور انفاق فی سبیل اللہ تعالی. منس کو بیا نور سبق کو اذانو کہیں